أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. صدق الله العلي العظيم. آيات كريمة دا سورة أسراء دروبين زوسم آيات دي آيات كريمة أصلا تعلق دي خاص واقعي سردي د ځینو مفسرینو له نظره او حکم اعام دی و ټولو انسانانو ته پکشي هدایت دی. هغه واقعات چې د دې آیات کریمه ورسره تعلق دی، هغه واقعه دا ده چې یوه ورځ یو کس رالی حضرت امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه ته یې سپکې سپورې وویل او شکنځل یې ورته وکړل. حضرت عمر رضی الله عنه هم په تند لهجه جواب ورته ورکړي او تور یې ورپسې راواخیستل. د هغه کس د قتل اراده یې وکړل. کله چې عمر رضی الله عنه د دې کار اراده وکړل، الله عز وجل د آیات کریمه نازل کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې وفرمایل چې ای حبیبه، ته زما بندګانو ته دا خبره وکړه او ورته وفرمایه چې تاسو داسې ویناوې کوئ چې هغه ښې ویناوې، شایسته ویناوې، تیزې ویناوې مه کوئ، سختۍ مه کوئ، ځکه شیطان ستاسو دښمن دی. که تاسو تیزه وینا وکړئ، یو بل کس به ستاسو په مقابل کې همداسې تیزه وینا وکړي او د هغه کس تیزه وینا به ستا د زغملو نه وي، ته به بیا یو بل عمل وکړې، هغه به ستا په مقابل بل عمل وکړي. د دې څخه به یو لوی شر جوړ سي او نږدې به دا وي چې قومونه دې په شخړو په جنګونو سره اخته سي. که څه هم د آیات کریمه تر دې خاصې واقعې پورې نازل سوی دي، خو یو عام هدایت پکښې دی. عام هدایت دا دی چې ټول مسلمانان به په خپل منځ کې ورونه ورونه ګزاره کړي، ښه سلوک، ښه ګزاره، درګزر، تیزې خبرې نه کول. همدا ډول که یې چیرې نورو ته دعوت ورکاوه و کافرانو ته یې دعوت ورکاوه، د هغو سره به هم نرمې خبرې کوي، په نرمۍ او په شایسته شایسته ویناو باندې به دعوت کوي. که چیرې بیا ضرورت پیښ سي، هلته به بیا تیزي کوي. که د تیزۍ ضرورت پیښ سي، هم به تیزې ویناوې نه کوي، هلته به بیا توره چلوي. په تیزو خبرو او په شکنځلو باندې نه کلاګانې فتح کیږي او نه خلک اسلام ته راځي، نه په خلکو باندې ګناهونه پرېښودل کیږي. نیکه وینا، ښه سلوک، ښه ګزاره، که د سختۍ ضرورت راسی نو بیا توره چلول پکار دی. الله عز وجل دا هدایت فرمایي و ای ما بندگانو، تاسو په خپل منځ کې شیشې نرمی نرمی خبرې سره کوي او یو د بل په مقابل کې سخت خبرې مه سره کوي. خو دې خبرې ته په خاص ډول باندې توجه پکار ده. هر انسان دې خپل گریبان ته سر کښته کړي او خپل حالات دې وڅاري. بیا دې په کور کې خپل ژوند، په بیبان کې خپل ژوند، د نابلدو خلکو سره خپل ژوند، دا و خپل زړه ته کښیږدي. یو انسان چې په خپل ګریوان کې وګوري، پر انسان باندې داسې حالات ډېر راځي چې یوه ورځ ډېر خوشحاله وي، یوه ورځ خوابدې وي، یوه ورځ په قهر او په غوسه کې وي. دا خو هر انسان ته دا حالات پېښېږي. یو انسان چې د قهر او د غوسې په حالت کې که څه تیزې خبرې وکړي او بل څوک یې په مقابل کې ودرېږي، لوی شر ځینې پېښېږي. او که هغه بل کس دا لږ فکر وکړي چې دا سړی په قهر او په غوسه کې دی، یو څو لحظې ودرېږه. کله چې دا د ده قهر او غوسه سړه سي او هغه کس بیا ورته راسي، ورته ووایي چې وروره، تا ولې داسې تیزې خبرې وکړلې، هغه کس به پښېمانه وي. نو که چیرې ته خوږ ژوند غواړې، د شخړو د شرونو څخه ځان خلاصول غواړې، نو مسلمان وروره داسې وکړه. شکنځل خو بیخي کبیره ګناه ده، هغه خو منع دي، قطعاً به نه کوي. د دعوت دپاره به هم نه کوي، د دین دپاره به هم نه کوي، کافرانو ته به هم نه کوي، مسلمانانو ته به هم نه کوي. په هیڅ صورت کې شکنځل جایز نه دي، نه مسلمان ته جایز دي، نه کافر ته جایز دي، نه منافق ته جایز دي.
د مسلمان سره به هم نرمي خبري کوي، د کافر سره به هم نرمي خبري کوي. که چیرې ضرورت پیدا شي په نرمي کار نه کیږي، بیا به توره چلای، شکنځل به نه کوي. په شکنځلو باندې کلاګانې نه فتح کیږي، شکنځل مطلق منع دي. نرمي نرمي خبري. نو که چیرې چاته قهر او غصه ورغلي، زما وروره مسلمانه، ته لږ ارام او سکون وکه، لږ زحمت پر ځان تیر که. د دې لږ زحمت ګاللو په وجه باندې به ته د یو لوی شر مخه ونیسه. او که هغه په قهر او په غصه کې ته تیزې خبرې وکړي، ته هم ورسره پورته سه چې هغه وایي لږ تیزه خبرې وکړي، ته ولې داسې خبرې کوې؟ هغه وایي خود یې کوم، ته وبد کوې. نو بیا به د دې سه جنګ جوړ سي، ستاسو د دوو جنګ او ستاسو د دوو خبرتیاو په منځ باندې به نور خلک هم په شخړو سره واوړي. فقط لږ تکلیف پر ځان تیر که، د دا څو خبرې وزغمه، دی به بیا خپله په خپل زړه کې پښیمانه وي چې دا دې څنګه بدی بدی خبرې وکړلې او څومره تیز تیز وژغېدلې. نو ځکه په عموم کې د ګزارې لپاره هم نرمې خبرې، که څوک درته تیزې خبرې وکړي لږ زغم وکړه، وروسته بیا چې د هغه قهر سوړ سي خپل حق جن ترلاسه کړه. او که تا ته قهر او غصه درسي، هم ته یو لږ زحمت پر ځان تیر که، که دې نور څه په وسه نه وي پره، د دې خلکو څخه خو بیل سه، لیرې ولاړ سه، یوازې سه، څوک به نه وي چې ستا خوله طاقت نه ورته کوي. او که دعوت چلی، هم نرمې نرمې خبرې خلکو ته وکړه. هر چاته چې دعوت چلی، په نرمۍ باندې کار وکړه. او د شکنځلو څخه په مطلق ځان وساته. په هیڅ صورت کې هیڅ چاته شکنځل جایز نه دی، شکنځل بې ځایه او عبث کار. ځکه الله عز وجل فرمایي: وقل، ته ووایه ای حبیبه لعبادی، بندگانو ته زما، یقولو چې دی ویل کی، التی د هغه خبرې چې هی دا خبر احسن، نیک وینا، نیک خبر وی، نیک قول وی. ان الشیطان، یقینا شیطان چې دی ینزغو اچی بینهم، په منځ کې ستاسو جګړه. او دا شیطان چې دی هغه ستاسو په منځ کې جګړې مخالفتونه دا اچی، دا پیدا کی. ینزغو بینهم، مخالفت پیدا کی په منځ کې ستاسو، جګړې پیدا کی، شرارتونه پیدا کی. ان الشیطان، یقینا شیطان چې دی کان دی للانسان، د انسان لپاره عدو و مبینا، اشکار دشمن دی. دشمن خو پتا پسې دی، داسې لار در لټی چې په هغه لار کې تاره چپک، په هغه لار کې تا ته تاوان ورسی. نو شیطان چې داسې کلک در پسې دی، نو تاسو په خپل منځ کې ورونه ورونه گزاره وکی. دې دشمن ته لاره مور کوي چې تا هم کندو ته وغورځئ، ستا ورور مسلمان هم کندو ته وغورځئ. په هره لاره کې نرمي کوه. ربکم اعلم بکم ان یشا یرحمکم او ان یشا یعذبکم وما ارسلناک علیهم وکیلا. په دې آیت کریمه کې الله جل جلاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تسلیت کی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به و خلقو ته دعوت کاوه، خلق به یې نیکې لارې ته رابلل، تکالیف مصیبتونه به یې پر ځان باندې ډېر ډېر ګالل. بیا به هم بعضې بدبختان داسې وه چې د اسلام څخه به لیرې وه، دا ښکاره ښکاره دلیلونه دې ته به یې شا ګرځول، پر دې به یې سترګې پټولې، سپکې سپورې به یې ویلې، داسې نالایقه خبرې به یې کولې چې د اسلام سره نه شایدلې، اسلام ته نه شایدلې داسې ویناوې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خفه سو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دې تکالیفو څخه زړه تنګې سو. او زړه به یې دا ویل چې ای انسانانو، زه تاسو ته د جنت لاره شیم، زما پر تاسو باندې د دوزخ اور نه دی پیرزو، زما پر تاسو باندې د جنت ښه ژوند پیرزو دی. زه تاسو د جنت لوري ته راولم، تاسو د دوزخ لوري ته ځغلئ. زما د دې احسان په بدل کې ما ته سپکې سپورې وایاست. الله عز وجل په دغه آیات کریمه او ورپسې آیات کریمه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوره تسلیت کی. او الله جل جلاله خپل په حبیب ته فرمایي: وای دا چې ته دوی ته دعوت چلیې، دوی څوک د جنت و خوا ته ځي، ځینې د دوزخ خوا ته ځي، ځینې بدبختي اختیاریي، تا فیصله د الله ده. دا علم د الله سره دی چې څوک په جنت ته ځي، څوک په دوزخ ته ځي. که چیرې ستا د رب خوښه سي، ټول خلق هم جنت ته بیولی سي، او که ستا د رب خوښه سي، ټول خلق جهنم ته بیولی سي. او الله هیڅ پروا د دې کارو نه لري. او که چیرې الله وغواړي و دې خلکو ته فرمایي: و ای خلکو، زه به پر تاسو رحم وکم، جنت ته به مو بوزم. او که الله وغواړي پر تاسو به عذاب نازل کی،
بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خطاب کی و ای حبیبتا پر دی باندې وکیل نه لیژل سوی چې ته به حتمن دی د جنت لارې ته بیایې، ته د دوی ضامن نه یې چې دوی به حتمن د دوزخ څخه خلاصې، پر تا باندې فقط دعوت چلول دي او دا د الله عز وجل فیصله ده په مځکو اسمانو کې چې څه مخلوقات دي پر دې ټولو باندې د الله علم سته، په ټولو انسانانو د الله علم سته. الله جل جلاله د خپل دین رسونې لپاره انبیاء اختیار کړل، په مځکو اسمانو په ټولو مخلوقاتو کې وکتل او په انسانانو کې وکتل، په انسانانو کې تر هغه ټولو بهترین د لوړې درجې والا با عزمه با استقامت فتانت و ذهانت والا انسانان را ټول کړل او یو لک څه درویشت زره زیاتو کم پکښې انبیا او رسولان ولېږدول. د الله علم سته چې په اسمانو امځکه کې څه انسانان دي څه مخلوقات دي او په انسانانو کې بیا د لوړو عزمونو علمونو طاقتونو همتونو والا انسانان څوک دي؟ الله هغه کسان انبیا کړل. دغه انبیا علیهم السلام همت پوها فتانت و زکاوت استقامت صبر و حلم تقوا دیانت تر نور ټولو انسانانو لوړه ده. که چیرې غیر د انبیاو څخه د مخ د مځکې ټول انسانان سره جمع سي د اولیاو په شمول د یوه نبي فضیلت نسي پیدا کولی. الله نبوت هغه چاته ورکړی دی چې په ټولو انسانانو کې لوړ وي او په یو لک څلیرو زره انبیاو کې بیا الله عز وجل مرتبه مرتبه درجې درجې پیدا کړي دي. کم کسان چې په دې کې د زیات عزم او استقامت څښتنان دي او کم کسان چې د امتونو د طرف څخه زیات تکالیف او مصیبتونه ور باندې مسلط سوي د هغو درجه یې ډېره لوړه کړې ده. موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، دا د اولو العزم انبیاو څخه دي. د امتونو د طرف څخه ډېر تکالیف ور باندې تېر سوي دي. سرسخت ګمراهان امتونه یې وه او دوی ته الله عز وجل لوړ لوړ عزم هر یوه ته ورکړی و او الله لوړ مقام ورکړی و تر نور انبیاو د دې مقام الله لوړ کړی و. خو په دې ټولو کې بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ټولو د لوړ مقام څښتن دی، ځکه چې تکالیف و مصیبتونه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قوم څخه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم تیر سوي دي هغه تر هغه نور هم لوړ دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم استقامت صبر زغم تکالیف و برداشت د مصائب و برداشت دا تر نور انبیاو هم لوړ دي. یو نمونه یې وایو، د موسی علیه السلام په امت دعوت کې فرعون و. فرعون ډیر گمراه و، ډیر لوی بدماش و، د خدای دعوه یې کړې وه او دا یې ویل و خپل قوم ته بني اسرائیلو ته یې ویل چې زه ستاسو خدای یم، هیڅ یې نه منل. موسی علیه السلام ورسره مقابله کول، دعوت یې کوه، ډېرې معجزات یې ښکاره کړې، خدای وچ کلک د نفس او د جهالت په وجه باندې هر څه یې په سترګو لیدل، بیا یې هم ایمان نه راوړی، ډېرې معجزات یې ولیدې. بالاخره چې آخر دی په بحر قلزم کې غرقې دی چې اوبه ور باندې رالې، دی اوبه واخیستې، یو دم یې دلته چغې و نارې کړې، توبه یې وایستل او د ایمان دعوه یې وکړل. آمنت أن لا إله إلا الله الذي آمنت به بنو إسرائيل أو كما قال الله تعالى آمنت زما إيمان دي لا إله إلا الذي زما إيمان دي پر دې خبره باندې چې بل لایق د عبادت نسته، بل خدای نسته، بل الله نسته، یوازې هغه الله دی چې بنی اسرائیل ایمان ور باندې راوړی دی، زما پر هغه الله ایمان دی. د چې توبه ایستل، جبرائیل علیه السلام د دریاب د بیخ څخه یو مټ خټې واخیستلې، دی یې په داخله کې قربانې وویشتې. الان امنت، اوس ایمان راوړې او تر دې مخکې دې نافرمانی کول. نه معجزات موسی علیه السلام تا ته ښکاره کړلې، کلونه کلونه تیر شول، اوس چې ته غرکېږې ایمان راوړې. فرعون چې هر څومره مغروره و مغروره و مغروره و، هغه اوج نقطې ته د غرور رسېدلی و، خو بیا هم چې کله یې رښتیا ولیدل، نور یې د ژوند څخه تمه قطع سوه او نور یې عذاب ولیدی، یو دم عاجزه سو، یو دم یې توبه وایستل، یو دم یې پر تیرو ګناهونو باندې پښیماني ښکاره کړل. دا د موسی علیه السلام امتې دي چې هر څومره بدماشانې چلیي، خو چې کله یې رښتیا ولیدل
مرګ یې ولیدی تسلیم شو. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت فرعون ابو جهل دی. ابو جهل د ابو جهل د مرګ صحنه تاسو واوري چې ابو جهل د مرګ په صحنو کې څه کول. د بدر په غزا کې ابو جهل د دوو انصاری حلقانو د طرف څخه په تورو باندې زخمي کړل شو، وژل شوی لانو. آن حضرت صلی الله علیه وسلم د غزا په وروستیو وختو کې چې کفارو سخته ماته وخوړل، ږغ یې وکړ چې څوک به د ابو جهل حال ماته راوړي چې پر هغه باندې څه سوي دي، مړ دي که ژوندی دي. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د ابو جهل د طرفه ډېر ځورېدلی و، ډېر ټیټ قامت سړی و او ډېر لوړ عالم دی. د دا شرقي هیوادونو فقه ټوله د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه پر رایه باندې ده. امام ابو حنیفه رحمه الله یې بالواسطه شاګرد دی. امام ابو حنیفه رحمه الله چې کوم فقه تأسیس کړی ده او کوم فقه یې تدوین کړی ده، نو استنباط یې د قرآن او د حدیث څخه کړی دی په استاذی د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. حاصل دا چې زموږ او ستاسو مذهب که په افغانستان کې دی، که په پاکستان کې دی، که په نیپال او بنګلادیش او هندوستان کې دی، په دې هیوادونو کې تر عراق پورې، دا ټول د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د اجتهاد او د هغه چې د قرآن او د حدیث څنګه تشریح کړی ده اکثره پر هغه رایه باندې دي. ډېر د لوړې درجې عالم دی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر ته لبیک وایه، ولیا رسول الله دا کار زه کوم. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ټیټ قامته سړی و، کله چې به یې توره په وژه کې وه ځمکې ته به رسېدل. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه چې کله په ابو جهل پسې پلټنه کول، ناببره یې پر ابو جهل سترګې ولګېدلې چې د سختو زخمونو په حالت کې قرار لري. نو ابو جهل چې دی ولیدی د لیرې ځای څخه په سپک نامه باندې عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه یاد کړي، په یو سپک لفظ یې ورته وویل، ولګټه چا وکړل، میدان چا وګاټي. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه په جواب کې ورته وویل، ګټه خو الله او د الله رسول وکړل. د الله چې کوم دین دی، د الله د دین چې کوم پیروان دي، د الله چې څوک رسول دی هغه چا ګټه وکړل. د الله د دین مخالفین هغه بدنام شول، ناکام شول، وشړل شول. ولشنو دا راته ووایه چې د چش دپاره راغلی څه کوې؟ عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ورته وویل، د دې لپاره راغلی یم چې سر دې کاټ کړم، دا سر دې د بدنه بیل کړم او په خپله سزا دې ورسوم. ابو جهل په جواب کې ورته وایي، شه دا کار خو وکړه، خو زما دوې خبرې واوره. یوه خبره مې دا واوره چې دا زما سر کاټې، نو زما د سر د کاټېدو په وخت کې دا زما سر دا د وژو هم یو څه حصه ورسره کاټ کړه. بیا چې کله د دغه سرونو په سلسله کې زما سر پروت وي، خلک به وایي چې دا د غټ سردار سر دی، دا لوی مکې سردار، دا سر دی، زما غټ سر به غټ پکښې ښکاري، دا به ښه خوند کوي ماته. او بله خبره دا وکړه، محمد صلی الله علیه وسلم ته ووایه، وایه ستاسو چې ما څومره نفرت کېدل او تا چې کوم دین موږ ته راوړی و د هغه څه چې زما څومره نفرت کېدی، زما دا خبره ورته ورسوه چې اوس چې تا میدان ګټلی دی او زه وژل کېږم، هغومرې څو واره مې ستاسو نفرت زیات کېږي، ستا د دین څخه مې هغومرې زیات نفرت کېږي. لکه پخوا چې مې څومره کرکه او نفرت و، تر هغه مې کرکه او نفرت اوس څو چنده زیاته ده. دا پیغام مې محمد صلی الله علیه وسلم ته ورسوه. بیا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ده سر پرې کړي. نو اوس تاسو قضاوت وکړي د موسی علیه السلام د قوم فرعون چې کله مړ کېږي خپل عاجزي اختیاروي، خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت فرعون دومره لوی بدماش دی چې د مرګ په حالت کې هم خپل غرور او کبر نه پرېږدي. نو د چا امت چې سرسخت کافران وي او ډېر تکالیف یې پر پیغمبر تیر کړي، الله د پیغمبر ته لوړ مقام ورکړي، نو لهذا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مقام تر ټولو انبیاو لوړ دی، د ته امت تر نورو زیات دی، د تکالیف په دې لاره کې ډېر ګاللې دي، د امت فرعونیان ګمراهان یې دومره سرسختي وه. نو الله عز وجل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایي، وایي ته په دې کې پروا مه کوه، دا د الله فیصله ده چې چا ته نیکه لاره ښیي چا ته یې نه ښیي. او الله عز وجل په دې خبر دی چې بعضې انبیاو ته پر بعضو درجه ورکړې ده، او په دې کې اشاره ده و دې خبرې ته چې پر تا باندې څومره تکالیف تیریږي د هغومره دې درجه لوړه ده.
او تا ته به الله داسې مقام درکوي چې تر نورو انبیاو به ډېر لوړ وي. دا د پیغمبر علیه السلام تسلیت دی او یو عام پیغام دی ټولو انسانانو ته. که چیرې ستا نیک کارونه د وسه نه کېدل پر باطله روان وي، الله ته وژاړه، بدبخته یې، د الله سره رحم وغواړه. ځکه الله عز وجل فرمایي ربکم اعلم بکم ان یشاء یرحمکم او ان یشاء یعذبکم. ربکم رب ستاسو چې دی اعلم، زیات علم لرونکی دی، بکم په تاسو باندې، ان یشاء که چیرې خوښ سول، یرحمکم رحمت به وکړي پر تاسو باندې ای انسانانو، او ان یشاء او که چیرې خوښ سول، یعذبکم په عذاب به کړي تاسو، لار به مو غلطه کړي او بیا به عذاب در باندې راولي. وما ارسلناک او مجتنع لجل اي حبيبا عليهم فردي باني وكيلا وكيل زامن ددي ددين تزامن ددي دخلاصن نئي فقط فرتابا اي حبيبا دعوتي. وربك اعلم بمن في السماوات والارض. وربك ربستا اعلم زيات علم دي بمن پرهاغ چابان دي في السماوات چپا اسمانو كدي والارض او پمزك كدي. ولقد خامخا ولا خامخا قد پتاکیک سره فضلنا مز فضیلت ورکړی دی بعض النبیین بعض انبیاء تعالی بعض پر بعض نور باندی. و آتینا او مز ورکړی و داود علیه السلام ته زبورا زبور مور کړی و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په دې تسلیت کې د نور انبیاء د فضیلت د بعضو پر بعضو خبره وسول او د داود علیه السلام نوم واخیستل شو. وجه دا شی ده چې الله جل جلاله داود علیه السلام ته د دعوت حکم هم کړی و او د جهاد حکم یې هم کړی و. دعوت او جهاد دواړه داود علیه السلام ته ورکړل سوي وه او داود علیه السلام په دواړو لارو کې پوره پوره کار کړی و. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هم د دعوت کار ورسپارل سوی و او هم د جهاد. دا وجه مناسبت ده ځکه الله عز وجل یې یادونه وکړل. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. دا بیا د هغه کسانو په اړه باندې دي چې د الله بغیر نور چاته عقیده لري یا نور چاته امید لري. په تمامو شیانو کې به پوره پوره معاونت یوازې د الله څخه غواړه. دنیا دار الاسباب د اسباب به په کار اچوي. هر سبب چې دې په کار واچوي ګوره دا عقیده به دې ټینګه وي چې کار الله کوي. دا صرف یو سبب دی. کله چې ناروغ شوې دوا خورې دا به دې عقیده وي چې یا الله دا خو یو سبب دی ما راسته کړی دی. دا دوا ما نشې کولی اصلا. یا الله شفا راوستونکی ته یې شفا ته راکړې خو دا سبب مې په کار واچوي. او همدا ډول کله چې د ناروغۍ پر مهال باندې یو دم پر ځان باندې کوي یا بل څوک پر تا دم کوي یا یو څاښت شي دا به دې عقیده وي چې یا الله شکوونکی خو ته یې. دا صرف په دې کې تا برکت یشې دي دا د یو سبب ګرځولی دي دا سبب مې تا ته برابر کړي. نور اصلا ټول کارونه په تا اړه لري. دومره قطرې معاونت چې هم دغه د دنیا د اسبابو څخه کار اخیستل او عقیده جوړول دا خو ستا نور مستقیمن تا ته کومک هیڅوک نشي رسولی. که په مځکه که په اسمان کې دی یوازې الله یې رسوي. نو الله عز وجل د کفارو او د ځینو ګمراهانو یادونه کوي او فرمایي وای تاسو چې دا څوک خدایان جوړ کړی دي دا څوک چې تاسو ورځنی مرستې غواړئ تا خپله هم الله ته محتاج دي. په بعضو روایتو کې راځي چې د مکې مکرمې بعضو خلکو دا عقیده درلوده چې پیرانان یې خدایان بلل یا یې ملایکې خپل خدایان بلل. کم پیرانان چې دوی به ورته عبادت کاوه هغو ایمان راوړي هغوی دین قبول کړي الله ته په زاری سوه الله ته عبادت شروع کړي. دا بدبختان لا په هغه پیرانانو پسې روان وو هغه ځینې بې ازاره وه دوی پسې روان وو. نو الله عز وجل دوی ته یادونه کوي وایي اے بدبختو خلکو اے ګمراهانو اے کافرانو تاسو چې څوک په خدایانو جوړ کړي دي هغه خو ستاسو څخه یوه ذره ضرر نشي لرې کولی نه تاسو بل خطي سیر ته اړولی سي. او جالبه خو لا دا ده چې تاسو څوک خدایان بولی د چا څخه څه شی غواړي هغه خپله الله ته زاری کوي هغه خپله الله ته د نژکت لارې لټي. نو چې خپل ځان ته د نژکت لارې لټي خپل ځان یې محتاج دي نو تا ته به څه ګټه ورسي. نو هر څه چې غواړې غواړی ډېر څه غواړه خو د الله سه غواړه. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه
قل تور توا اي پیغمبر ادعو الذين زعمتم من دونه وبولي هغا کسان چه تاسو گمان کردی دی من دونه ما سواد الله سخا تخدائی قل ادعو الذين زعمتم من دونه هغا بوتان هغا پیرانان هغا ملائکی هغا کسان چه تاسو اربانی دا خدائی گمان کردی دی الله بغیر اے خدایان بولی یوازی دا یو الله دا خدائی عقیده نلری تاسو اگر او بولی راوی ننگوی فلا یملکون پس مالکان ندی کشپ دری دا لری کولو دا ضرر دا تکلیف عنکم ستاو سخا ولا تحویل او ندگر زولو نه دا ضرر ستاو سخا لری کولی سی نه دا سگر زولی سی ونی سی دا یگاز دا میدان تا تا با یو تکلیف ورسیجی تا دا اللہ بغیر بل چوک وننگو شرطی دا تکلیف نسی لری دا اللہ سو غار شرطی لری سی البتا دا خبر مپیادوی چی مخ کی ما یادوانا وکرل چی هر چبا دا اللہ سخا غواری خو پا دنیا کی چی کم اسباب دی دا با پا کار اچه تا با هم نوائی چی تا ناروغ ای طولش با وازا نا داکتر تا ورزم نا گولی خورم نا پیشکاری لگوام اللہ دی مشکی اللہ تا شکی یقینا دا شکول هم دا اللہ پا قدرت کی دی خدا خبر یاد ساتا چی اللہ پا دنیا کی دیتا اسباب اج پیدا کری دی اغا اسباب پا کار اچه کدی پا کار وانا چول تا مسئولی ہے دا دنیا اسباب با طول تا پا کار اچه بیا با دا اللہ سخه غواره او دا اسباب و پا کار اچه ولو پا وقت کی بدی دا اللہ دا معونت عاقیده تنگوی دا واوکا دا ناجوری دا لرکول لپارا دا ناجوری دا لرکول لپارا دم وکا چاشت وکا تعویز وکا پر شرعی طریقه بندی تعویز را زکر در شرعی طریقه زیاده زیاده یادوام چه خلق ووز ده ده شرعی تعویز پا نوم بندی سحر و جادو شروع کردی نو تعویز اغا با شرعی تعویز و غیر شرعی تعویز نه تب خبر نه پا سحر و پا جادو کی با اختای نیت پا دی داوی چه تعویز خود اسلام هدایت دی تعویز ده اسلام هدایت دی خود چوکات هم اسلام مرتطا کلی دبانی نه چه تا اندو تا وروانی یا کردگر تا وروانی ده جائز ترقی نیدی اغا سی ترقی دی چیز مر اوستاسو پخوانی و اسلاف و علماو پیڑی پر پیڑی مشترا پاتا سیوی او پا کتابونو کلی کل سیوی دا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صحابه و تابعین و تبی تابعین و سخا چکمی طریقی مشترا پاتا دی پر اغا طریقه بندی دا پا کار واچوا دا خپل روختیا او دا خپل مقصد دا ترلاسو کولو لپارا انبیاء علیہ السلام اولیاء علیہ السلام خدای تا شپیکا یا اللہ پروی دا اولیاؤ یا اللہ پروی دا پلانکی ستا دوست مدا مقصد را تر سرکا اللہ تا ہوایا دا اللہ زخی وغاڑا خدا سی موایا چا پلانکی ولی دا از ما کار را تر سرکا ولی اللہ تا شپیکا نو دا دنیا کم اسباب چا دی دا پا کار واچوا بیا دا اللہ سو وغاڑا انشاءاللہ کار خام خاکیش اولائک الذین یدعون یبتغون الى ربهم الوسیلة ایهم اقربو اولائک داغ کسان الذین حق کسان دی چه تاسو مرست زنی غاڑی ماوانت زنی غاڑی الذین حق کسان دی یدعون چ دی بولی یبتغون طلب کی الى ربهم و رب خپلت الوسیلة وسیلا دی خپل اللہ عز و جلت دا نجدی کتلارا او دا نجدی کت پار وسیلا لٹوی ایهم اقربو چ کم یو بدد دی اللہ تا نجدی سی کم یو بدد دی لندلارا دا اللہ نجدی والی تا پیدا کی ويرجون او دي اميد لري رحمته د رحمت الله خپل د الله رحمت اميدوار او محتاجين دي ويخافون او دي ويريج عذابه د عذاب سخه د الله خپل الله ته محتاج دي خپل د الله عز وجل سخه په ويره کې دي د الله د عذاب سخه په ويره کې دي د الله د لوري سخه چې کم تکالیف او مصائب راځي داغه سخه په ويره کې دي نو ظالمه ته بیا پوری مشته تا ته به څه فائده ورسي تم دا اللہ سخه وغواړه کدی در تاشی اللہ تی در روی شپیکا ان عذاب ربکا یقینا عذاب در رب ستا چی دی کان دی محضورا دی ویری شی دی عذاب در رب دی شی دی چی تا جنی و ویریش عذاب در رب دی ویری شی دی جنی و ویریش عذاب وسخه دا اللہ حضرت کی ویر او وهم در رشتا کو پیدا که پرشتینی دول اللہ دا عذاب تا قد سوخ نسی لرالی سبحان ربك رب العزة عما يصفون.